ګرانو هیوادوالو، ټاکل شوی چې د بزګر میله او پسرلنۍ کرنیز نندارتون د 1300 کال د وري له 2 تر 15 نیټې پورې د څلورو ورځو لپاره د کابل په بادام باغ کې په لاره واچول شي. په دې نندارتون کې د کرنې، بڼوالۍ او مالدارۍ اړوند بیلابیل ښه کیفیت لرونکي توکي، پروسس شوي مالدارۍ او کرنیزې توکي، لاسي صنایع، وطني غوره زعفران، طبي بوټي او نباتات، د اوبو لګولو تجهیزات، ډول ډول نیالګي، کرنیز ماشینونه، کرنیز فعالیتونه او ستاسو د خوښې کلتوري بوختیاوې نندارې ته وړاندې کیږي. په دې نندارتون کې ګډون وکړئ او له تفریحي بوختیاو او د هیواد د کورنیو محصولاتو له نندارې خوند واخلئ. زموږ ژمنه د 1300 کال د وري له 2 تر 15 نیټې معیاري تولید، سوداګریزه کرنه.